سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. خرج أحمد بإسناده عن يعني ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أردفه على دابته فلما استوى عليها كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا وحمد الله ثلاثا وسبح الله ثلاثا وهلل الله سلا وهلل الله واحدا ثم استلقى عليه فضحك ثم اقبل فقال ما من امرئ يركب دابته ما من امرئ يركب دابته فصنع كما صنعت الا اقبل الله عز وجل اليه فضحك اليه وعن عقبه بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من راكب يخلو في مسيره بالله وذكره الا ردفه ملك ولا يخلو بشعر ونحو الا ردفه شيطان رواه الطبراني باسناد حسن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. كل الشريف واحد اللهم صل على سيد الخلق محمد وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد واله واهلته بعدد كل معلوم لك باللك الله رب العالمين تديرون نعمتون لا نعمت اغا سوار ده إنسان ي بخل ضرورت كي او دیني کارونو کې او جائزو کارونو کې استعمالي سورلي گاډه دایو نعمت ته احادیث راغلي دي چې الله رب العالمین احسان او نعمت په چا باندې پوراکيږي نو اغله د سکون د کور ورکی آرام دہ کور ورکی د کور خلکم با حیاو با اخلاق ور نصیب کی او با سہولت اسورلی ور نصیب کی المرکب الهنی نو دا یو نعمت ته چې په حلال مال باندې او بندا ته الله رب العالمین ور نصیب کی او سنت طریقہ د سفر کولو یا په گاډي کې د ناستي د صد او دیمه خبره دا چې سورلې باندې او ګاډی کی د ناشته په وخت کې کوم ذکر وکړ په کار دی س دوا په کار د سنت کې سراغ لید نو اول دا طریقه اختیارل پکار دی چې ګاډي تکله خيږي نو خخ پوران دی کا او بسم الله وایا صرف بسم الله بیا ویا الله اکبر الله اکبر الله اکبر دریز ویا بیا ویا الحمدلله الحمد لله الحمد لله دريزل دامويا بيو بيويا سبحان الله سبحان الله سبحان الله دري بيا بيويا لا اله الا الله نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمى کم انسان چپسوار لای باند کی نستې دو خو هغه اوخه که اسو که خشر او که د دې زماني ګاډه موټر سایکل موټر بس ارس او دا طریقې اختیار کا بسم الله و الله اكبر يا زل دريز الحمد لله دريز اللوي سبحان الله دريز اللوي لا اله الا الله وي نكمل كم انسان جدًا طريقه اختیار کی رسول پاک صلى الله عليه وسلم فرماي الله رب العالمين دي انسان تا متوجيشي دا خدای پاک چې څنګه شان دی هغه ته مخ را واړی او الله رب العالمین دی انسان ته او خاندي مطلب د دی یعنی الله د دی انسان ناراضی شي په دی عمل باندې الله رب العالمین د انسان ته متوجی شي او دنا خوشاله شي السمرالوية <applause> خبرة. روايات دي نور أحاديث وكدا بيراقلي. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. دين رستو نور أحاديثك وكي وصل دا رواياتك روايات دا دعاب وه سبحان الذي قراني كريم د پنځشتمی پاره آیتونه دي سبحان الذي سخر لنا هذا پاک د هغزاد چې تابع کده مونږ ته و ما كنا له موقرنين نو مونږ دل رقاب کوونکی مونږ دا خپل اختیار نشو قابو کوله دا هو الله منت قبضه کرا ک وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون الله رب العالمين فرمای دا سروي دو خان د اس ورلې ما تاسو ته طبي تا کړی دي پزینو تاسو سوړیږئ او زینو نه خوراکونه کوي ازینو باندې سوړیږئ هم او خوراکم ته کوي وخ خړی پي استعمالوي نُزِكَ دِل تدا بندع عزيزي خپل الله رب العالمین توړاندي کي و ما كن له موقرنين نو مونږ دل رقابو کوونغي او خپل قابو کي راوستون کي الله تابعه کړي نه و و انا ال ربنا لمنقلبون او بيشکه مونږ بخپل رب ته واپس کي کی دن کي يو و انا او بيشکه مونږ چيو ال ربنا خپل رب طرف ته لمنقلبون خامخا واپس کی دن کی یو دړیات بدلته دی عمل سره مناسبت ته هغه دا چې په سورلې سړې کېنی سفر د پار یو زير بل دې تزيد بدلته د اخرت سفر یاد کا شداسي مجازي سفر دی او دی کې د وادي د کامیابی څخه خبر نشته دوعید سياره نشتا اصل سفر د اخرت الله د زمونګه د کامیابی سفر نصیب کی نزدک ته دنیا د ارضی سفر سره الله د حقيقي سفر ذکر کوي چې اسینه د دنیا په سفرونو کې مشغول شي او اخیری سفر نغافل شي حکیم الامت مولانا محمد اشرف علی تانوی رحمت الله علیه الیکلی چې څوک دا دعا ووی د دې دی ډېر فواید د اجرونو ثوابونو خو مې ته بیان ک یو دنیوي فایده دا هم ده چې دا سور سړې کم مخپوري پدې سورلې باندی پدې گاډي باندی سور وي دیکه ناستي د دی. دی به دې اگزېډېډ نه او د حادثاتو نه محفوظ وي حضرت الامام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کلی دی چې ګور دا دعاګانې چې دي مختلفو زاینو کې په شریعت کې راغلي دي د مختلفو اعمالو سره د مختلفو کارونو سره مختلف ذکرونو راغلي دي و اېدا صورتن د دعا په شکل کې وی جمله خبري وی خو لیکن صورت د دې صورت خب خبر وی خو معنی انشاوی مطلب دار حضرت شاه صاحب فرمایي چې د دنیا د مختلف کارونه مختلف امور انسان د الله نه غافل کی سیسړې جامعہ غونډیا بازار تلړشي یا ګاډي کیری کی نو دغه وخت کې به د ګاډي ته توجه کوي ګوري به جامو ته به ګوري نو شریعت په دې مختلفو مقو کې مختلف ذکرونه راولېګل مختلف دعاګانی راولېګلې چې مقیم محل سره د مسنون دعاګانی مسنون ذکرونه سو کوي په دغه انسان بد غفلت شکار کیږي نه اهمه فایده عادت ترزو پوري چې دا عمل بیا دې کوي کم وخت کې چې د د مسنون ذكر مسنون دعا تر كم وخت په عمل جاری وی نددني د نو دته مثلا یو سړی د خطو دعا الله أكبر اللهم اهله له علينا باليمن والايمان والسلامه والاسلام والتوفيق لما تحبه وترضى ربي و ربك الله مداي ودسي سنت چې ټول میاشتې لپاره جاری سنت دا, دا میاشتې دعا نو گویا چې تا ټول میاش د شپه په دې سنت باندې په عمل کې تیره شو تاسو سبحان الله چې بیا ارمیاش وې دولس واړه میاشتې دی ویل نو د میاشتې د کتو سنت تا یو کال مسلسله کا. یو میند پہ لګیادو بلکې نیم میند پہ لګیادو د میاشتي کتو وحکی وداده دی سنتو برکات دی الله جل جلاله هغوی زمغو استادو سنتو سرمن او شوق پیدا کی صحابه کرام په سنتو باندې ډیر کلکو یو صحابې دی دا مبارک راضی یو د رسول پاک صلی الله علیه و سلم مبارک وخت اغلید د شمالي ترمزي کي راضي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک وخت چو اغن ګلګوتی او نه شاغلو نيغ د سیمنو او ګنجي ګنجو بلکي اوارو او سكي له ګراماي له وي راکغي نو رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک وی خطو بار کی دا نخشر عزی صحابی مبارک نقل کئ ان فرق عقیقته فرق فلا اللہ اللہ والا فلا یجاوز شاروما کبای چکل رسول الله صلی الله علیه و سلم مختیش تاواڑول نو دی میس کی بلاره و تعالی نو اغه لارابا بیا نبی علیہ السلام نورانولا پرپلای تکلوفم نه کړه چې لارې پکې کوششونه کړی خو لاکين عربی رسول پاک صلی الله علیه و سلم عادت مبارک دا او معمول مبارک دا چې وران کړي نه دی دا اودا د ابراهیم علی السلام طریقه هم تفسیر ابن کثیر سورته بقره کې لیکلې شد هغه مبارک وختمو او پمانس کې الهارا وسم سنتي افضل دي خوچې دا چا ګیروی دا نه چې ګیرو برېد خړاو وښتوګ دګه دا بیا نه دی دا بیا سهینه دا چرانه یو صحابیو حبشیو نسل درنګ تور او دغه گرمی علاقه سره تعلق نو د تاسو د سودان ولا افریقي ولا خلک ګوري چې دا ويخته او ګیرډیر په مشکل باندې روزي اڅه روزي نو ډیر سخت کلک ويخته وینم مسک په کلاره نوځي داغه نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا ويخته شریف اورک ولید د وېچ جما سر کې خلاره نشته د رسول الله مبارک کو ترتیب دادې نو د تیرا کور کې ډیر خوارو کړ په خپل ويخته باندې او سخت ويخته اګه جوړا نشو نو جلال کې راغه یو سیخي ګرم کو او د دې خپل سر په دې مين باندې راتیر کو دا عادت د رسول پاک صلی الله علیه وسلم دی د دې کې دمره کامله اتباوه چې رسول پاک هغه عادت او هغه معمول هم دی نقزا کو له لور موږ سنن موقده پریدو فرایض پریدو الله رب العالمین دې زمګې سلام وکي سیدنا عقبہ ابن عامر رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کوم انسان چې په سوړلې باندې سور سو گاډی کې نهسته یا اوخ باندې کې نهسته او دې په دې سوړلې کې دا الله ذکر کوي گاډی کې خدای یاد ای یو فرشتراش یغم د سردی سفر کې شریک شي او دا سفر برکتي شي او د شیطانی اعمال نه بچ شي او کله چې یو سړی کیناستو او سندري شروع کړي لوبي غانې বজانې شروع کړي دم ته به شروع وکړي یو شیطان راشي او په سي خاطه جخ کینی او په ډېر ټول سفر کې د سر شاته شات شیطان نه سي فقيه العصر مفتی محمد شفیع سب قدس سره العزيز جواهر الفقه کلی کلی د سفر د سنن و دادی چې دا سړی بغاډی کی سندری غانه بجانې ناوري دابه برکتي راولي او دا حدیثی ذکر کړی دی کافران زمونږ د دینه ظاهر تور خبر دی ډیر زل ډیر زینو کی اغه د دې سننو خلاف برعکس پګاړو کې د څوارلۍ په اسبابو کې د سفر په زراعيو کې د دمتوب الات نصب کړی دي او هغه کې کی چې کینی کستا خوخه کوخنی نو د سفر هغه مسنون کیفیت چې کوم ټول سفر کې کانتینوس او جاري وي دا غيره وتا محروم کوي دیو جن دوستانو تاسو ګاړو ته وخت یو کې دا شی لهګیدلو او تاسو په نرمۍ سره وتویل شي دا بنده کړه که تا و وتویل او به بند کو ډیر خه دا که بندینکو ستاسو غاړه خلاص شو دا غیر رسو تخپل ذکر کوه به تا ته اجازه تخپل ذکر جاري ساتل شي مفتی محمد فرید صاحب نور الله مرقده و اعل الله مراتبہ فی جنۃ الفردوس دا غیر ارشاد دی په دې احساس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بچی سفر کې کل روانو او په اور لاره بشو درې م کلمه بیا ویله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر کلمه چې په چړای باندې خاتو نو الله اکبر بیا ویي چې کلمه چړای نه کوزی نو سبحان الله بیا ویلي دبل سنت او کله بیا سفر نو واپس راغی او د مدینه طیبه آبادی بو ته ښکارش وو نو دعا به وکړه خوشاله بشو صدق الله وعده صدق الله عبده وانجز وعده وهزم الاحزاب وحده ايبون تائبون عابدون لربنا حامدون او رواياتك مختلفه دعاء النبي سفر وطوقي بسم الله لا حول ولا قوه الا بالله اللهم اني اعوذ بك من ان اضل او اضل او ازل او ازل او اجهل او يجهل علي او ظلم او یزلم علی وباس ورلیک دناستی نمخکی درکات نفل پکور کې رسول پاک فرمایي چې کمه سړی په سفر باندې دی او د خپل کور کې درکات نفلو کې دینه به تر ښه شه د کورواله د پربل نشته چې د پریدی وته او دوا وکولا اللهم ان نسئلک فی سفرنا ھذل بر و التقوا ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واتفع عنا بعده اللهم إني أعوذ بك من وعساء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد يا الله بدي سفرك خير وارو نيكي وارو تقوى وارو أو أغا عمل وارو چي كم ماني ترازي كيگي دا آغي عمل توفيق راكي يا الله سفر ده سخت نو یا الله د دې حالت نمو ساتي چې واپس راځو زموږ په کور کې او داسې کار شوي چې مون خفه کای یا زموږ په بچو کې شوي یا الله زموږ سفر ماته اسان کړي داږي او د فاصله ماته لالندګي نو سوره جامع کلمات په بدی باندې عمل وکار دې الله عز وجل زموږ او تاسو په ټول سنت او عمل نصیب کړي او صلی الله تعالی علی اشرف رسوله وخاتم انبیاءه محمد وآله وأصحابه وأتباعه وزرياته أجمعين الحمد لله الذي بعزته وجلاله تتم الصالحات وبشكره تزيد البركات والخيرات ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله كريم ذو ناس تقبلك وإنا مقبلك تمام عالم الإسلام من رحمك النبي كريم صلى الله عليه وسلم بطول ومترحمك يا الله زمطول كابرين ومن رحمة النازلك لا متناهيا و رات په نازل کی الله زم ظاهري باطني تزكيه او فرماي الله ذاهيرين تولو بخيب يالا دا, دا مدرسه نور الدين مدرسي نور الدين تحريكونه कामयाब کی الله خصوصي امداد او فرماي يا رب العالمين منتچ چاده دعاگان ويلي دي يا رب اند دعا حق لري خو ته تولو خير كثير وركي خدای دعاړو جهان سعادتونه نېک بختي مناسب کی اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوه الا بالله إلا